شلومي يو دا ويديو تي بوش بچان کرے دا جمعتا دا گورو دي سر لا جمعتا او دا شکر دا مو مسلمانون یو دا دی پل ویجرا دا ته مسلمان نه ک مسلمان مته به دا شان چکم د پجماتونو کې د ک جړاګان نه غړول دا شان مې پرونه بنه کول دا شان دم تو بر نه کو او بیا راغله د وضاحت ک چره مونږ شکر الحمدلله مسلمانان مسلمانان دا شنه کوي. السلام علیکم مرګرو جان خان محمد لرم چې روزو ټیک ټاک په دوستانو دا تقریبا مازیګر است یاد نن ورځ چکم د سار نه دغه یو ویډیو ډیر زیاته پته زې چې لیږي چې دا شان ته یو پروګرام کې سې جړاګان غړ شي او هغه جړاګان چې کم د نو خواکه ورسه وجرم د وجر سره خواکه چې کوم د شانت کې جمعات ته نوایا چې کوم د دا بیا دوباره راغله وضاحت ک چر د خو جوړه دا آی چې کوم د پستر کوه تړون دي پستر ګر پټه یوختی دي دا مخامخ چې غټ جمعات نه ني تا وجره جمعات بالکل یو ځای کوم ته پتره دا شان خوستا خو چې کوم د جمعات مخه د جمعات ته خواکه دي او بیا پک اکثر دا خبره کوي تاسو چې کوم د نو مسلمانان او زموږ ته نخ کارو ټیک ته مسلمانې دا ویډیو چې پوسټ بچان کړي دا جمعات ته دا ګورو د سر لا جمعات ته او دا شکر د مو مسلمانون یو دا د په لویجره دا نو دا چې چان کړي دا غلطي کړي دا د مو جمعات سر دا او دا لویجره دا نو پوسټونو نه شر شوی دا پوسټ پر دا به تاسو مې رابونی چې مو بیزتی مو وکړل نو نیکسټ ټایم پوسټ په چې دا سه ونه کړو نو دا تاسو ویجران کا تاسو جمعاتن کا تاسو او الحمدلله مسلمانان یو څوک پرون نه یو ښا او مو باندې بل دا ټول درې کې جمعات او جرا دا یو را کنه نو لکه خلکو دا من کړی دا چې دو شیطانی جرا او جمعات په دې کې د منګ ډیر مسلمانان او مسلمانان هم نه لیدا تاسو چې کم حرکت کړی دی کم خالد کارم کړی دی نو په ورن چې کم د داس جمعات او د اجره په ارزه کې نو زما هغه ایس چې هغه ریسپټ چې کم د میسج دی چې په ورن دا کسان গ্রেফতার کړی شي ځکه بیا په دوباره زره ریکشن کوم او د چې کم د مازیګر ستاسو په کتلی چې د ویډیو ډیر پتې دی سګرزی او دوی دومره چې کم د پستر ګوڑند دی دومره چې کم نظر کار نه کوي چې اجره جمعات هم داخلك نه پیجنې چې دوی وېر د اعظم چې کم مسلمانان او چې کم د کار کړی زمنګ بے عزتی کړی دا ټیک تستا بے عزتی وشول بے عزتی په حق کېږي د جمعه چې کومه حرمتي کېږي هغه ته چې کوم نه خیر دی استاد چې کوم نه بے عزتی وشول هغه ته کوم نه بس سر اسمان دی راغست تر جره بس تا په مخه جغه وخی چې زما بے عزتی وشول بے عزتی نه چې دا شان خلکو چې کوم نه راپاسي کمیس پرتوک دنو باسي دا کم کار کړی علمان دی راپاسي کوم نه غزین عمر کې تاسو چې کوم نه سویندوار غونته کې مسلمان خو نه کوي مسلمان دا کارونه نه کوي مسلمانان چې کوم دی غشن په جمعه کې تیری ګنو په گاډي کې ټیپ لګول ټیپ بند کی پلار بچ کله جنګ لو جمعات په ولید نغوی بچ کم خپل غمل سره پروګرامونه غبه بند کړل سو جن یارو جمعات ته او تا چې کم جمعات مخ ته جړاګان غړوي او دز غوبل دغه لګي د غوبل په مخ راغست دي مسلمانان تاسو نخ کاری ها زما د ویډیو مرګر سمره کیږي لازم سه شیر کوم د خلکو ته ورسې دا کم خلکو چې دا شن پروګرامونه کړی دي او بیا دا شن دوباره راځي وضاحت کې چره مو خو کم دغه مسلمانان شکر الحمدلله او بیا مخونم پټه مخونه سره پټه مخامخ به کیمرې ته راشه وای چې بالکل مخه کار کړی دی موږ سړتوب کار کړی دی خلک چې کم سي کارو کې غبه کیمرې ته مخامخ راشي او دا کیمرې ته چې کم نه بالکل یار زمنګ نه چې کم دی غلطی شوی دا زمنګ نه چې کم دی دا ګنا شوی دا بیسم مسلمان چې زما په دې ویډیو باندې زمنګ پر پرنګ پروګرام باندې چې کم دی خپه شوی یا چې کم دی غوډه شان زور ورغله نو بالکل چې کم دی موږ ماپی غوډه چې کم دی موږ معذرت کوو چې بالکل موږ نه دا شان غلطی شوی دا او دا غلطی مکر دی چې جمعه مخه ته ټیک ته خلک یادو چې به جمعه ته جمعه څنګه جمعه ستا مخه او د وجری مخه دا یو دا ونه چې کوم یو میدان دی کلم چې په جمعې موس پکېږي خلک پکې همدا کده کې موس کېږي د جمعات چې کوم دنه کور مسجدونه نه دي د جمعات مخ ته جمعات چې کوم عبادت ته دي خو تا چې کوم کار کړی خو چې کوم شراب خانه ده پر خو چې کوم جمعات ته تا خو څه خونه کېږي تا چې کوم خبرې کوي نو بالکل چې کوم تاسو به الله دغه شي کلار شي دوباره سی ویډیو جوړه کړو په دا کې ویډیو کې دا خبرو کې چې بالکل منګ نه چې کوم د سم غلطی شوی دا شن غټه ګنام کړی دا د جمعات مختم چې کوم شن اجلاګان او دا کډمان غټ کړی دي بالکل دا منګ غلطی کړی دا ته دوباره راځي او دا کو وضاحت کې زما هغه سوشل میډیا ول ته زما هغه سوشل ورکانو ته دا خواسته چې بای یو نه لس لس ویډیو جوړه کړي شل شل جوړه کړم په دې خلکو پسې ورسند کړي چې دې خلکو ته پته ولګي ځکه چې سبا سره کې دوی چې کوم داړو منشته پاغسته دي دا شپ د دوی غلطه ځکه چې دوی دا شن جمعات مخته دمنګ غټ کړی کېده چې دوی کې دنه دنه نور رسته کوي دا جمعات چې کوم نشه نور پروګرامونه کوي دوی چې کوم نشه وضاحت کوي چې یاره مون خدا مسلمانان دا شنه کې مسلمان چې کوم د جمعات ډیر غټ خیال کوي د جمعات چې کوم نه حرمتي نه کوي جمعات چې کوم نه جمعات ته د اجره ده د بیٹک ته دا غي خیال کوي مسلمانان
صحیح شولا مسلمانان چې کوم دغه خیال کې چې به دا جمعه د اجره ده تاسو چې کوم مسلمانان نه کړی نه اجره پیجنې نه جمعه پیجنې بلکې چې کوم نه وضاحت تاسو خو ګور چې کوم نه پدا کې ویډیو کې تاسو تخکار چې دغه ژړګند او جمعه مخته غړيږي او بیا بر چې کوم ناره کوم سپیکر کوم د جمعه مخه شاته یو سړي بیا هم سړي ده د بل سټي بیا هم موږ یو جار په جمعه یو سړي دغه فکر غل مخه مخه جمعه چې کوم ته ورته درېګو قابلیت ته تا دا شن په سکرین دغه غل جمعه نو دې ته چې کوم نه مسلمان ته نو چې ته دا وضاحت کې چې زه مسلمان یم شکر الحمدلله په موږ باندې بلکل چکم دے سبل سی مسلمان ماته نہ کر مسلمانان چکم دے د کشن کارون نہ ک ملګر کو ویډیو خوښوي لازمی دی خلکو پس ور شیر کړه ک چې دوباره راغله د شمو زاخت کړه چره منګ نه چکم دے منګلا بے عزتی شو لزم چکم نه خاندان بے عزت شو زمون چکم نه دا بے عزت شون بے عزت کیګونو خپل بے عزتی پس چکم دے لګی یار سم بے عزتی شو ل خو د جمعه به حرمت ته نه ګوري.